اکشن لوري ما نه پیجن دي زه خود شاپري لوري ما بچیا غ ټیم کې دوه وړه غونته کې وی چې ما دي دي اوس ماشاءالله پیغله شوی ولی ماما جی زبا غټېګه منسا وای نه بچیا خو دې د عمر در امين سره تاسو ها بچیا په مور د دوا سلام وای زما زدان دار وعليكم السلام